tasu.lspacepakhtosarayast.nuri.kisi.lspace.com.au/pakhtosakhawauri قدرمن اوریدونکو اوس هم زما همکار رحیم الدین نوریاخیل له کابل څخه د ټلیفون په کرخه ده لاغت خبر په افغانستان کې د وروستي مهمو پیښو په اړه واورو. نوریاخیل صاحب مهرباني وکړه په فایل کې اوریدونکو سره په افغانستان کې د وروستي مهمو پیښو په اړه معلومات شریک کړه. سلامونه ښاغلی مرید صاحب، تاسو ته او د اس بي اس پښتو خبرونه ټولو قدرمنو اوریدونکو ته کوم موضوع چې ما د دې اونۍ لپاره راټول کړی له هغه ډلې د بریکس سازمان غړو هیوادونو له طالبانو غوښتي چې افغان نجونو ته د زده کړو اجازه ورکړي. دوی مسله هم دا چې د طالبانو حکومت پر ګاونډي هیوادونو غږ کړی چې د افغان کډوالو استل ودروي. دریمه مسله هم دا چې د ځوانانو د کرکټ آسیا جام سیالیو په تاسو کې د افغانستان او هند الف لوبډلې په نیمه پایلوبه کې سره مخامخېږي. او وروسته مسله هم دا چې اروپایي ټولنې په افغانستان کې د روغتیا په برخه کې د څه باندې 10 ملیون یورو مرسته اعلان کړي. وریا خل سب تاسو اشاره درلوده چې د بریکس سازمان غړو هیوادونو له طالبان غوښتي چې افغان نجونو ته د زده کړو اجازه ورکړي. که مهرباني وکړي په فایل کې د دغه موضوع په اړه اوریدونکو سره جزئیات شریک کړئ. خاغلی منصب، د بریکس سازمان غړو هیوادونو دغه غوښتنه د یوې اعلامیې په خپرولو سره کړې او په افغانستان کې د ښځو، نجونو او قومي لهجو په ګډون د ټولو افغانانو د بنسټیزو حقونو پر ساتل ټینګار کړی دی. د بریکس سازمان د شپږم سازمانشریز د پای په اعلامیه کې د غراس په افغانستان کې د بیلونیو او بې وقفي بشري مرستو پر وړاندې کول هم ټینګار شوی. اعلامیه کې د غراس د افغانستان څخه د یو خپلواک ملګری سولیز او لترهګری جګړې او نشي توکو خوندي هیواد په توګه ملاتړ شوی وو. د بریکس سازمان غوړي وزیر لوري په خپل شعر اعلامیه کې د افغانستان ترګیز وګړو ته اشاره شوی او په کې ویل شوی وو چې په افغانستان کې باید نور لا زیات او د تایید وړ اقدامات وشي څو دا ترلاسه شي چې د دې هواد خاوره د ترهګرو لخوا نکراول کیږي. د طالبانو حکومت بیا د نجونو د زده کړو په اړه د بریکس سازمان د غړو هیوادونو د دغه غوښتنې په اړه تازه څه دی ویلي. د بریکس شپږمه سرمشیزه د شپږشتو هیوادونو او شپږو نړیوالو سازمانونو د استاذ او مشانو په ګډون د اکتوبر 28 د روسیې د تاتارستان په کازان ښار کې پیل شوی و چې پرون د اکتوبر په 28 پای ته ورسېده. په دې سلمشیزه کې د روسیې، برازیل، هند، چین، جنوبی افریقا، مصر، متحده عرب امارات، ایتوپا او ایران په ګډون د غوړو هیوادونو مشرانو ګډون کړی و. مننه نوري خل سب تاسو ده هم ویلې چې د طالبان حکومت له گاونډي هیوادونو غوښتي چې د افغان کډوالو رایستل ودروي. که مهرباني وکړي په دې اړه جزئیات شریک کړي او ده هم وایي چې دغه غوښتنه چا کړې ده. خغلی منیب سب، دغه غوښتنه د طالبانو د ریاست الوزرا سیاسي مرستیال مولوی عبدالکبیر په کابل کې یو غونډه ته په وینا کې وکړه. وی ویل له گاونډي هیوادونو غواړي چې له افغان کډوالو سره ښه چلند وکړي او افغان کډوال په زور له خپل هیوادونو ونوباسي. مولوی عبدالکبیر همدارز وویل دوی هڅه کوي په سیاسي او اقتصادي برخو کې د پام وړ پرمختګونه وکړي. نو مولوی د خپل خبرو په یو برخه کې افغان سوداګرو وغوښتل چې په کودن نه پنګونه وکړي څو هیوادوالو ته د کار زمينه برابر شي. د طالبانو حکومت داسې مهال له ګاونډي هیوادونو د افغان کډوالو د استلو د درېدو غوښتنه کوي چې په وروستیو دوو کلونو کې له یو شمېر هیوادونو په تیره له پاکستان او ایران څخه د افغان کډوالو د رایستل لړۍ ګړندۍ شوې ده. وریا خل سب تاسو په پایل کې د مسلې ته هم اشاره درلوده چې اروپایي ټولنې په افغانستان کې د روغتیا په برخه کې د څه باندې 10 ملیون یورو مرسته اعلان کړی دی. که مهرباني وکړي ووایي چې دغه مرسته د کومو ادارو لخوا مصرف کیږي او په کومو صحیح برخو کې. خبرې مونږ چې اروپایي ټولنې د وی خبر پاڼه په خبرولو سره ویلي چې د دې مرسته 14 ملیون یورو به د روغتیا سازمان او 15 ملیون یبه د ملګرو ملتونو د وګړو صندوق لاندې په افغانستان کې د غیر ساري ناروغیو د ماشومانو د زیګون او مور او ماشوم د روغتیا او لویانو ته د روغتي خدماتو د برابرولو په برخه کې ولګول شي. د ټولنې ویلي په افغانستان کې 90 نخزي روغتي خدمات ته لاسرسي نه لري. اروپای ټولنې د غراز ویلي 15 افغانان په لری پروتو سیمو کې ژوند کوي چې روغتي خدمات نشته. اروپای ټولنې د اسمحال د غمرسته اعلانوي چې ګنش میر افغانان په خپل سیمو کې له روغتي خدماتو لنشتون یا کموالي شکایتونه لري. موري خلص ډېر زیات مننه چې د معلومات مول اوریدونکو سره شریک کړه. مننه له تاسو هم خاغلی مليب صاحب. اس پی اس پښتو په فیسبوک کې تا کې پلی مطلب یو پک کړئ، نظر ور کړئ او له نورو سره شریک کړئ.